سرجي غزل دی چې چا چې بشمیره تهمتونه به تړل درپسې چې کله لاړې همهغې خلکو ژړل درپسې او بلتون دې دومره زورورو چې شیرینه یاره بلتون دې دومره زورورو چې شیرینه یاره بادله څه کړي ما خو زهر هم خوړل درپسې او ستا د یوې خبرې ارمانجن پاتې شو رکیب لتا نفس لاسونه خپل مروړل درپسې ستا د یوې خبرې ارمانجن پاتې شو رکیب لتا نفس لاسونه خپل مروړل درپسې او کلونه پس ستا په یوه خوږه مسکا باندې په زړه مې خښ تیر ارمانونه راسپړل درپسې او ستا د عظمت معجزه دا هم وله ډېره قهره ستا د عظمت معجزه دا هم وله ډېره قهره چې دښمنان دې همدې خاورې درشړل درپسې او د دې کوڅو ملنګ درویش ستا د مرګ نه وروسته خلکو د دې کوڅو ملنګ درویش ستا د مرګ نه وروسته خلکو مزار ته همیش ډک زړونه دروړل درپسې وخته تا که انتها وکړه د جبر ما د رب لمن نیولې ده په صبر او خاموشي مې په مثال د هدیرې ده وینم زړه باندې عذاب لکه د قبر خاموشي مې په مثال د هدیرې ده وینم زړه باندې عذاب لکه د قبر هلاکت وي د هر شي له خپله ځانه هلاکت وي د هر شي له خپله ځانه په مضبوط لاس دې نابود کړي ځنګل تبر او ابدي مثال د هغو پاتې کېږي ابدي مثال د هغو پاتې کېږي چې سر ټیټ کړی نه وي زور و زبر او د دنیا عزت پیزار د درویشانو نادانان یې بولي دغه خصلت کبر یو بل غزل دی سرجي چې په هجران کې مې ژوند تریخ لکه ګنډیر دی تا نفس سکون په ما باندې اندیر دی په هجران کې مې ژوند تریخ لکه ګنډیر دی تا نفس سکون په ما باندې اندیر دی او هغه سخته ورځ به ما باندې وي لنډه ما قیامت په ژوند لیدلی په ما تیر دی هغه سخته ورځ به ما باندې وي لنډه ما قیامت په ژوند لیدلی په ما تیر دی او ما آرام د پاره مړو باندې حساب که اوس مې زړه عذاب قبر کې راګیر دی او خود به بدې ورځې رو په ورو اوږدېږي چې مولا مشکل کشا له موږه هیر دی او سرجي و چې په قاتل نظر دی وویستم له ژونده اوس د یاد زما د غوښو نه چاپیر دی او په قاتل نظر دی وویستم له ژونده اوس د یاد زما د غوښو نه چاپیر دی هماغه مې سیوری کاڼو باندې ولي چې ورکړی مې له هر چا قدر ډیر دی او لیونو غوندې چې هر څه در نظار کړي خودپرست دور کې څوک زما په څیر دی او بې نیازه بې پروا چې له مخلوق شي نوم یې هله درویشانو سره شمیر دی